ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. عزیزانو دا عظیم انسان بیان ستاسو پا مخ کے کافی وقت نا را روان دے، ننا تقریبا سلور سوا کال مخ کے پا دلی کے یو شاہی خاندان تیر شوے دے، او اغا خاندان چو اغا ٹول لوی لوی علماء او دیر لوی لوی خلق، سرد علما دا ہر باطل مقابلہ بے قولن و فعلن قولا، شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ دا ام پاغا شاگانو کی یو ڈیر لوئی محدث تیر شوے، د تقوا حال داو چې یو ورځ پلار روان نو پلار باندې یو ډنډ راغې چې هغې کې دا سخا اوبه وې او د هغې په غاړه باندې نری غوندې لار وه، نو پا دے نرائی لارا باندے شاہ ولی اللہ صاحب تا سپے پا مخارا رہے، چی سپے ور تا پا مخارا گئے نو شاہ صاحب اگا سپی تا وئی چی تا دے سخاو بوتا شاہ اسن سپے پلیتے ہو زہ منزگزار سڑے ما کت پلیت شے خیر دے خوچ دے سخاو بو کے زما جامع پلیتی نش، آس پہ ورطا ہوئی جے شاہ صاحب خبرہ دے خواہ اکڑا پکار دی چے تپا او چلار تیر شے او زپا دے سخاو بو کے لار دا دے سخاو بو نا خوزان بچ کے خو کد تکبر پو بو گندشوی زما دے پا خدای قسمی کا تراغے دے خدای پریدی چی ترسوی جہنم تنے لے گلے، تا دے خپل ملا توب تا او دے خپلی پیرے او بزرگے تا دمرا غاویرہ شوی چی ما تا دے دمرا سپکو کتا، شاہ رحمت اللہ علیہ بے اختیار پاغ سخاو بو کے ور روان شو او سپیتا ہوئی چی ما دے خدای دے تکبر دے بو نہ ہو ساتی تا پا دے اوچا تیر شاو زما خیر دے کہ جامع پلی دیش دائے دے تقوی عالم
عزیزانو عظیم انسان دیتا وائی چس پیلا پاک لار ور کی او پخ پلا پسخا لارا کی روان شی. عظیم انسان دیتا وائی دا شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ دے یو پادری راغے دا لندن نا او اعلان او کچے زمونگا کتاب انجیل دے او دا مسلمانانو کتاب قرآن دے راشی دا دوارا کتابونا پاور کیا چاو چکم کتاب پا حقی اغب بچی او چکم پا ناحقی اب اس وزی تمام دلے حیران شو چی یا اللہ دا چیلنج چی دے پادری کرے دے کدا زمون کتاب اس وزی دو دے مسلمان قوم خوب میتی پلی تشی بالکل بیڑا بھائی غر کشے شاہ صاحب تا خلق رال چراشی جی تبا کی گو یو پادری اعلان کرے دے و انجیل ور سرا دے چی دا انجیل مور تا چو و قرآن ما چو نواسی نا چی قرآن اسو زی منخو بغر کشو او ساغا پادری سا چل کرے ہو چی پاغا انجیلی آغا روغن مگلے ہو چی کم اور کی واچے ہو نسوزی شاہ صاحب راغے ہوئے خبر ہو رہی قرآنم پا کاغذ لکلے کتاب دے ہو انجیلم پا کاغذ لکلے کتاب قرآن او انجیل یا طرف تک ایک دا پادری صاحب تی عیسائی او زم محمدی ما اور بلو او دیر عظیم اور بلو اول بزور ٹوب کم بیارا پس ترہ ٹوب کا چه سوک پا حق یا با بچی او چه سوک پا نحق یا با وسوس تو زور ٹوب کم کاغذ نہ سواری پادری ویل دادا خونشی کے دے او بدا شاہ صاحب دے خلقو چت عزیزانو دیتا تقوی و ورع و بزرگی وائی چه دا باطل مقابلہ بے دا سکولا چه اور تا سر اٹوب کو گزر اشتیا محمدی ما زب ولی سوزم ولی بسوزم یو مونگا چیو یو سرائو لرمان بینی و نما تیوی چیز تا تا دا لرم اجازه در کوما لاس کی بے نیسی آغا با لاس کی گرزو گرزو رشتیان حضرم زمان لاس دمم کو وچه لڑا میرا اوستو کنا اومی لیدو تیو تختی دم ماور تاوی چی دا تکیت سوئے واللہ کئی سم کو خالی بسم اللہ پا دے لاس چف کم او لڑم تاورم مار اونی سم دا مار خلک در تا گوتا مندم خالی بسم اللہ پی چف کم تاسو خیال را رہے اوز زمانگا سرے راجی جی ملا سے پسر میں دردیں ملا پہ لگی آئی کلے دیکھوانا راکا گی کلے دیکھوانا راکا گی ٹھیک شوئے ہوئی نا ہنور زیاد شو مچائے اوچی چی مچائے تپے ٹول قرآن چفکا کتا دے مچائے درد لرے کو زما پدا مختو کا
یو زلوکین انجکشن ورته وکا معمولی غوندې لږ په دې سرمن کې سړی په سترګو رڼا شي ته پټول قرآن چف کا آدم به نه لرې کېږي. تاسو خیال راغی دا ولې زلوکین د انګریز جوړ کړی یو دوایی ده لړم او مچی او ماری اوچیچی او زلوکین یو انجکشن ورته په سرمن کې وکا سړی په سترګو رڼا شي درد ختم شي ته پې قرآن چف کوه دا درد نه ځي دا وجه څه ده ډرایي وکوي په مولیانو یې وکوي په میاګانو یې وکوي په پیرانو یې وکوي وجه څه ده. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ بغار ثور کے مار اخڑو اور پیغمبر پہ دوٹی کی چفکئی اور ابو بکر وہی پستر کو میرا ناشو اللہ کا ماتدا محسوس کی گی چیز مار سی چلے خواہ خلے نہیں دی پاتی کر ایمان ستادا پکار دے ایمان چه دا قرآن دا هر مرض علاج ده دا هر مرض او پا خدا می دی قسمی که بل علاجو کم سوا ده دی چفنا تو او گورا چه کیگی که نکی اس تا دم دیشی تا دا که زده دا دوائی دکان که ناسته می او سڑه راشی یه رجی دا بیمار ده لگ دم پی واچه والتا دا 200 روپو دارو اغستی ما دا دی دم خوشکرانه کیگی وی چو 50 روپے وہ انہوں نے دم خو 50 پیسے اس تو آج دا پیرنگی جوڑے کرے دوائی نے جی دا 200 واغستے دکاندار تا دانے ہے کہ دا پیرنگی دا دوائی خود 50 پیسے دی اور زبا پہ قرآن چفکو محتم آتے ہوئے دی خو پینزے نو کم کلام چھ دم رسپکی دی یو قوم پر نظر کے اگر کلام ذرا با دا مارا دا لڑم دم اچو لے کی گی اور درد با پی لری کی خبر ادا کرتے نو عرض میں داو جی چھ پا دنیا دا خدای کی اغا مرض نشتا چھ داغی علاج قرآن ندے اغا مرض نشتا چھ داغی علاج حدیث دا جناب محمد الرسول اللہ ندے. قرآن کے دو سورت دی قل اعوذ برب الفلق او قل اعوذ برب الناس د شپې دا ولوله چې کټ کې سملی او په ټول بدن باندې چفکا او په تصور کې د کور نه غیر چاپېر چفکا په ټوله شپه کې به دې کور ته هیڅ آفت نه راځي. تاسو خیال به ستا دې بدن ته به په دې شپه کې هیڅ آفت نه رانږدې کېږي. نو عزیزانو دا خلق چې دومره لوی خلق شوی و داغے پدے قرآن و پدے حدیث پارسن ایمانو چھ زم انسان ہے مو ابراہیم علیہ السلام ہم انسانو کہ ابراہیم اوی بے خطر کود پڑا بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق عقل تھی محو تماشا لب بام بھی اور تیار شد نمرود و ابراہیم علیہ السلام تے دا اور غلم بر ٹوپے عقل ویل سو چکا اور تا سنگا ٹوپ کے عشق ویل نا دا معشوق پا حکم کے لا سوچ چا پا کرا وستے سوچ پا کرا چا پا عشق کی سوچو نا نہیں اور ٹوپ کے رہے بھائی نشا ولی اللہ محدث دہلوی رحمت اللہ لے عاشق ہو اگوے دے اور تڑم بے زدانگم ہوئی سعید تر رو پسی ترا اس تر رو دا عظیم خلق دیر لوئی خلق حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمت اللہ لے ابل کال عزت چی دلی تا تلے ہوما پتانا باؤن کے دا مولانا اشرف علی تھانوی رحمت اللہ علیہ او دا یوز خلوتونو
د د په خلوت چې انګریزانو ابم ور غرزولې ده نو ابم د چوکاټ د پاسه پاسوړه کې اوسم پروت ده خلاص شوی نه ده دو سوه کاله وشو تاسو خیال راغی دا حاجی امداد الله مهاجر مکی په مکه معظمه کې روان ده امیانه یې شاته اچولې ده او پیسې دي پکې رستو ناغا میانه تینا غلو والا چه غل تیو والا نو دور پسی رستو هم نکتو بس روانو لارو کورت اس مونگنا چه غل میانه اوی خو پا جماعتونو گردو چه رونو پلانی زین را غل او ماو غل را ندغا زی او والا واس کتیم داسی چل کړی سیرلې غوندي دغه زیرانه والو اتشلی روپای رانه وست مطلب دې چې اتشلی وانو یا اتیا خو به څوک در کی کر آسان چل دے نصیبا حاجی امداد الله ورپسې هم نه کړ بلاړو کوړ غل چې منډه کړه هر طرف ته چې منډه کوي مخه تورته دیوال دی چې بل خوا منډه کوي بلې مخه تورته دیوال چې بل خوا منډه کوي بلې مخه تورته دیوال بالکل ټوله لارې په بند شو راغی د حاجی امداد الله کور ته لاندې ودرېدو چغې کړې چې و خلقه دې کور کې یو ظالم دی او په ما خو یې دنیا بند کړې ده چغی دی مالی خلق روات سوک ظالم دے وی یو سپنگیر ظالم دے پا دے کور کی آغل اس وی اس پیمان ہوئی جتا سونا چاگلا کری او کور مخی تار تا ظالم آواز ہو کی سبا کوئی ور ترہ ویا گنا ماما گیرہ بڑے ور تا خلقی نہیں ولی ہو ور تا بہنے گی دا استاد انسانیت امتحان دے حاجی امداد اللہ تا خلق ویل چی لان دے سوک سڑے چگی ہوئی چی دے کور کی او ظالم دے آگا چی پاس نہ راخ کر شویل بچی اولی ویل و ظالم دنیا دے را باندے بند کرے تا ویل خورے گا چی در کش را کشی وی سچل وی تانم دا میانای والدہ دا خپل امانت تیوالا خو لار واتا کلاو کا ار طرف تا چیزم دیوال دے لار را باندے بند حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمت اللہ علیہ ورطا ہوئے وی بچی ازما دے پا خدا قسمی چی تا سوخ کیا میانے لکڑا چوار کو کنا او غصہ دیکرانو زما بوچ سپک شو پوشم چی رستو نا چاوا غستا نو ما پا مغا وقت که رکی ہوئی چه خدا دا ما دل ور بخلی دا دا ما ور بخلی دا نو ما در بخلی شاید بیازه سنگا واپس والم وی اللہ ری را باندی بندی زوی اللہ دی لاریم در تکولو کی بس را روان شو لار ور تکولو شو هم یعنی یو او بکی سو نو عزیزانو عرض میں داو چھ داغا عظیم انسانانو دا چندوز دے کئی دا زمونگ در باراوفات جلسو دا پارا تاسوار کال مہربانی کوئے نو دا زلے بم پا اخلاص مہربانی ہوکے عرض میں داو عزیزانو چھ عظیم انسانان دغ خلق منگا بچه ده انسانیت دعوه کن ستا پا دی پی خور کی میا غلام جیلانی رحمت اللہ لے دیر لوی عالم تیر شوی نن ندو سوا کال مخ کی آغا چه مرشو
داغ تمام کتب خانہ انگریزانو دی کالج تا نقل کرے ہو. دمیا غلام جیلانی کتب خانہ اسم پا دی یونیورسٹی کے پرتا دا دو لس ورځې په کچرو چلولې وه دومره کتابونو. تاسو خیال راغی میا غلام جیلانی رحمت الله علیه ناسته درس کوي طالبان انگریزان راله اوس هم انگریزان راځي. تیر ورځو کې صدر ته انگریزان راغلي و شل زره خلک کو ویلې چې عیسی علیه السلام د خدای زوی دی. ښځو نرو دا بې لکۍ خره چې دي د دې اړو څه دین ایمان نشته. زموږ د ښځو ایمانونه ورشه په هدیرو کې وګوره په زیارتونو کې وګوره د معتبرو د ښځو ایمانونه ورشه په کلبونو کې وګوره په صدر روډ باندې شاپینګونو کې وګوره. دا څه بې غیرته خلک دا د سړي زامن نه دي بالکل. سړي زامن هغه خلق و. تاسو ممیان ځان ته وایي عوام څوک چې بې علمه یو نو څوک چې راته څه ووایي هغسې کوو نو یو انگریز په یو مولا سوال وکړو چې شیطان د څه شي نه پیدا دی. هغه ورته ویلې چې زه څه خبر یم. یو مولا ولاړو هغه ورته ویلې چې شیطان د اور نه پیدا دی. خلق الانسان من صلصال کالفخار وخلق الجان من مارج من نار. د خالص لمبه د اور نه شیطان پیدا. نو پادری ورته وای چې ملا صاحب شیطان پیدا هم د اور نه دی او قیامت کې به خدای وام چې په اور کې نو اور چې اور سره ملو شغه ته څه تکلیف وشو. ټوله دنیا هم تباه کړه او اورو اور ته لاړو نو خدای سزا څه ورکړه دې شیطان له خبرم دماغ کې رااله. په کار خدا و چې شیطان له څه سزا ملو شوی وی که نو سزا والا څه ملو شوه. اور اور سره ملو شو بس خبره خلاصه شو. ملاریان شو چې و بیړه کر کشه دا څه وی. یو عامي سړی ولاړو چې ولاړو هغه داسې د کچه دیوالو د هغې نه یو دومره چم راواغستو او دا پادری په دې ځای وویشتو چې وویشتو سرې وینې پرې روانې. پادری منډه کړه تاڼې ته راپورټ یې وکړو سړی ونیو عدالت ته یې پیش کړو. چې پیش کړو عدالت ورته وایي چې دا دې ولې وویشتو دا پادری په دې ویجي دې پادری صاحب یو سوال کړی زمونږ په دې ملا باندې ده ته وایه چې تا څه سوال کړی. پادری صاحب څه سوال دې کړی. وی ما دا سوال کړی چې شیطان پیدا هم د اور نه دی او قیامت کې به خدای وام چې په اور کې نو اور چې اور سره ملو شي هغه ته څه تکلیف وشو. وی دا سوال مې کړی. عدالت وایي دې سړي ته چې ده خدا سوال کړی وی جدا تپوس دې پادری نه وکړه چې ته څه نه پیدا یې ته څه نه پیدا یې. وی ته څه نه پیدا یې پادری صاحب. وی زه خاورې نه پیدا یم. نو هغه سړی ورته وایي چې ما وویشتې په څه شي. وی د خاورې په چم. وی خو تم خاوره یې هم ویم ویشتې په خاورو باندې. نو خاوره چې خاورې سره ملو شي هغې ته څه تکلیف وشو چې رالې او راپورټ یې وکړو زه دې عدالت ته راپېش کړم. ما په خبره پوهېږي امیان دغه زمونږ مزدکینې څه وکړو. یو ملا یو څه وایي بل بل څه وایي. مونږ کوم فلاړ شو تا دې خدای په تورو اوبو یې وړېږي. څه وکړو. یو ملا یو څه وایي بل بل څه وایي. په دې قهر اخته امیان دغه و.
ملا بچی چرتا لا جواب شو التب جواب عوامو کولو بیا دے اقل تم خیال را گئی تاسو بدا سی ہوگی پس پس کئی خبر مینا بشی یارا ملا سیب جنا اتحیاتو کی یا شہد اللہ الہ الا اللہ سو زلے ویل پکا تا اس خبر ہے بیا سپنگی رہے بھئی یا رجی تا الحمدو الحمدو سپنگی رہے الحمدو نا یا بودا تا میوی چی جماعت کیا لکا دیر ناستی کور تا نزی ویلین گور نا تانگیم ان گور نہ تنگ مال سوئی ویل کا جامی وین زی نوم وئی چی دس خر میں دا سے سخا پوتای جامی دی چی دا گوگل میں ہوا مال دا واو رئی چی کم این گور دس خر خدمت نکی دا دی ان گور دا میڑا خواخ ندے نو دی میڑا تا پکار دی چی پا وقت پی پڑھایا چی یو لار ور پا مخ کی گئی لار آغا دا ابراہیم علیہ السلام پا سنت و عملو کی ابراہیم علیہ السلام تپو سکو دا اسماعیل دا بی بینا چه سال دے ویل جی وقت تیری ویل چه اسماعیل راشنو ورتوائی چه دا کور دا دروازہ دے بدل کا چه اسماعیل راگے ورتوائی چه دا سی و بڑا سڑے راگلے وغا دا سی وی ما دا سی وی ویل یو دو درے طلاقہ نکلی دا زما پلارو راته وی چې دا خزه طلاق کا دا ناشکر ادا وخت دې تیریږي دې ته پکارو چې ویلې وی چې الحمدلله چې پلار درته وویل چې دا خزه پرېده سیکنډ به پې صرفه نه کوې ما په خبرو پوهېږي نن خو پلار چې دی دلاو دوس باندې یادېږي د ښځې دپاره مور ته ډمه او کنجره وایي د ښځې دپاره مور د کمسو نه راکاږي کوسو ته د ښځو دپاره نو عزیزانو عرض مې داو ما ته وی چې انګور نه ډېر تنګ یم او نو ما ورته وی چې بناستې دلته دا قرآن شریف یو ټکی وایه وی جی ما دا الحمد هم پوره نه ده زده کړې الحمد نیستا خدای مال بنیادو بسه دا این گور پا زی پی جندلی چه اتیا کالو تا دی عمرو رسیدو تا الحمدو ندازده کری دا زمان دا ملک حال ننستا پا ملک خلق کینی دا تبلیغ والا جماعت پسی بد ہوئی تبلیغ والا او چه کار دی چا تا کلیمه ٹیک کولو چا تا منزونه ٹیک کولو کلمہ و منز چه ده چا ٹک نہیں ده آغا مسلمانی ٹکی پا ایمان ہوئے آغا تا مسلمان ہم ویلش او بیاد از مک پسر دے وقت کے واللہ العظیم کا خڑا لدہ دغی نبلشتا خدا دی توفیق در کی چه دغی سر اگر زی توفیق خدای درک دا نور ټول بکواس ته مونږ د خدای په قهر اخته یو په عذاب گرفتار یو خډل هغه ده چې ستا کور ته ستا ته د خدای دین در وي او ستا کور ته د حدیث د جناب محمد رسول الله دا حدیث چې دا ستا جماعت ته راوړي او تا ته بیانوي والله العظیم دا اغا حدیث تی چه امام بخاری با پا یو حدیث پس زر زر میل مزل کولو یو حدیث پس زر میل مزل بے کولو نه نغا حدیث تا جماعت تا استا کور تا استا دروازی تا دا دے ڈالی پا برکت راو ریش دیکھ امام خدای لجواب ورکو
دیکی بم خدای له جواب ورکړي. ځوان لک دی هغه پاسی چی عزیزانو کې نه د دین یو څو خبرې وکي. الک زه خو حیران یم. سواد سره رحمت الله علیه په لار روانو یو هندو لګیا دی رام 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 ستو آئی گرو کیے سات نام رام رام نو درے دو نیمش پا دے نا شیخانو تاوی چی خال میں دا کنڈے پا مخ اولید خال میں دا کنڈے پا مخ اولید جو نا دے خواری شی چی دیر نگ دی خالی نا اندو میں دا بوت پا عبادت پا نیمش پا کی اولیدو نو مسلمان دے خوار شی چا دادا سی حقیقی خدا عبادت پا دشپے نکے تاسو خیال دار نو عرض میں داو عزیزانو چی عظیم انسانان دغ خلقو نو میاں غلام جلانی رحمت اللہ علیہ درس کئی طالبان پادری اور آگے در ان وی صاحب یو مسئلے تپوس کو وی صبرو کز درس نوزگار شم نو بیا بخبری درس نوزگار شو رازا وی مسئلہ دادا چه عیسیٰ علیہ السلام در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نا اعلیٰ دے ویچ ولی مسلمان خو پوزیشن بدائی چی دے بسابون وی ار قسم خیرن شے چی ور ترازی دے بے پاکی بیا روان دے پلارا نو نور چنیک خلق ورتا پا مخرالا نو دا خبر ہے ورتا اکڑا چی یو کم سل قتل مکریو یو میں اس اکڑو توبہ و باسم پا دے میں پوئی کئی چھ زما توبہ با قبولش آغی ورطویل بالکل دا مخا مخ کلے دے دیکھ نیکان خلق اسی گی التلارشا دا غی پلاس توبہ اوباسا اللہ بار صدر تماف دے چھ پا منڈ آغا کلی تراوان شو نو لارا کی وقت پورا شو دا مرگ فرشتہ ور تولارا وا روح تے قبض کر دے چھ مرکے دا نو دا خپل سینہ آغا کلی طرف تکڑا او اسمان تے اوکا تے چھ خدایا ما خونیت کرے و تا تا دا توبی ویستو خو توفیق دی را نکڑو اے اللہ تپوئے گا اس تاکار دی پوئی حدیث کے راضی چی دے مرش نو دو قسم ملیکی ور ترالی یو ملیکی دا قہر او دا غزب رالی چی جہنم تے بوزو او یو ملیکی ورطا دا رحمت را لی چی جنت تے بوز دا دوارا قسم ملیکو پی جگڑا دا دا قہر ملیکی وائی چی جنت تے سنگا بوزی اسیم یو مرکو را گی دا رحمت ملیکی ورطوائی چی ارادہ دا توبی کرے وا تاسوی نشی بوت دا
دوارا قسم ملیکو جگڑا دا پی اللہ ورتو فرمائل چز جگڑا مکو استاسو دوارو منس کی بز سالیسی حکم اللہ پاک منس کے سالس او دا قہر او دا رحمت ملیکو تے ہوئے چھے بیانونا تیر کئی تاسو ولی جہنم تا بوزئی و ازکا چھے سڑی مرکڑی تاسو ولی جنت تا بوزئی و ارادہ دا توبے کڑی اللہ ورطاو فرمائل چھے دا سے ہو کئی چھے تاسو دوارے ڈلے دا سڑے چھے دا کم زین را روان دے چھے قتل کڑے دے آغا زیم تر دپور ناب کئی او چی کم زیت روان دے دا نیکانو کلی تا آغا زیم ناب کئی نو کد نیکانو کلی تا نیز دیو دا رحمت ملیکی دی یو سی او کد قتل زیت نیز دیو نو دا قہر ملیکی دی یو سی دا فیصلہ پر وردگار عالم دا دوارو ملیکو پا منس کے ہوگا عزیزانو ملیکی پناپ شوروشوی اوغا دا نیکانو کلے یو لیشت اللہ دا ترانیز دیکھ رو ٹول کلے رانیز دیکھ رو چھے ناپوشنو یو لیشت دا سرے دا نیکانو کلی تنیز دے او خط اللہ فیصلہ اکڑا چھے دا توبی زی تنیز دے او خطو دا رحمت ملیکی دیو عزیزانو عرض میں داؤ چا عظیم انسان علا سرے جوڑ شی چاگا گناہو کی او بیا پیخ پیمان شی او ارادہ خدای تا دروجو کی دے زیبان دے دائے و اتراز دے چا اللہ پاک خپل حقوق خو خلقو تماف کی دا خدای دی چھے سمرا گناہ کرے دا نو آدھر تا ماف کی چھے دا غرض آغا اختیار لری دا آغا تا سوکوے لیشی چھے دا والی لیکن دا بندہ حق چھے دے آغا خدای نا ماف کی اب بندہ پا خپلا ماف کی دل تا قتل چھے دے دا خود بندہ حق دے آغا سنوارا مری بدتا مافی کئی نوالا بدے ماف کی گی کنی نبکی نو سنگا خدا پاک ماف کرو علماء لکی چھے یو حقوق اللہ دی او یو حقوق العباد دی دا اللہ حقوق چی دی آغا پا توبہ ماف شی او دا بندہ حقوق چی دی آپ توبہ نماف کی گی اغبا بندہ در تمافی کئی نو علب تماف کی گی دا خو حقوق العباد علماء آئی چی اللہ دا چا دا بخن ارادہ ہو کی نو دا اغب بخن تبا یا وجہ جوڑا کی وجب ادا جوڑا کی چھ دا سڑے چھ دا کم قتل شوے دے دتا با پا جنت کی اوزے او خی نو دے با تقاضاو کی چھ خدایا دا زے مال راکا نو اللہ با ورتوئی چھ دی سڑی تا مافیو کا نو دا زے بدر کم نو دے با دا غزے متعلق دمرا پا اشتیاق کی وی بچی یا اللہ ما دتا سلزل مافی کرے دا خدا زے مالا راک نو پا دے رنگ با اللہ حقوق العباد چی اغواری نو ام بے ماف کی تاسو خیال راک نو عرض میں داؤ چھے انسان کامل سرے علا جورشی چاگہ کی دا مادہ پیدا شی چی پتیر شو
طول و بد و باندی خپیمان شی او خدای ترجو. عزیزانو ده صحابه و جون تاسو گو رای حضرت عمر تورا رئیس تیوا و ده رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم سر پر کولو پسی را روان. لیکن چه ده پیغمبر خواه تراغه او پیغمبر د زړه پستر ګولی ده او توبه ویستا او لا اله الا الله محمد رسول الله وی نو اگر راویستی تورا ده پیغمبر پا سر پر کولو پسی الله عمر تا معاف نکړه بلکه اگر عمر تی جوړ کو چې په قرآن کې ډیر آیاتونه خدای د عمر د مرزا مطابق نازل کړي. حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ ڈیر لوئی مالدار سڑے ہو بوتان بے پاگا خپلو پیسو واغست او پا کوٹا کی بے ایخی او سوک بے در طبی خدای او سوک بے در سرخوگی خدای او سوک بے در اوٹائی خدای او سوک بے در سشی. لیکن اگا عثمان چی پا خپلو بدو خپیمانش نبیات عثمان سے جوڑ شو چی اغا مقام پیدا که چی در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لور پی وادر شو او چی اغا لور وفات شو نو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دویم لور بلا ورکڑا چی دویم ام وفا شو نو پیغمبر وی کاش چی نن زما درم لور وی چی اغا می مسلمان تور کرے اغا عثمان چه داغه پا دولت با بوتان آغستا و بوتانو تا بیده خدای پا مقابله که خدای وی و چه توبه یویستا نو عثمان تی جور. ابو بکر صدیق دا پا مکه که دا دیر لوی سردار زویو دا دیر لوی مال و دولت مالکو اغا ابو بکر چه چه وقت که دخپل و بد و نخ پیمان شو توبه یویستا او بیعت او که در رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم پر لاس بانده نو ابو بکر یوازی نو صدیقم تی جوڑ شو او یوازی صدیق نو سلویخ زر روپای ور سر پاتی وی چه مدینه منوره تا پا حجرت لاره نو پاسلویخ زر روپایم دا بیت المال دا پارزمک واغست نو جامعه نوی چه جامعه نوی نو دی او ببر شرعی لنگ والی و او کم زیکی چه لنگ شلیدلی و نو آغا زیکی دی کیکر پا ازغی گندلی و چستن او تار نو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا جبریل راغه چه ورتگوری جبریلم دا غشلی دل شرعی لنگ والی حضور علیہ السلام ورتو فرمائل چه داولی و یا رسول اللہ پخدائی می دی قسم وی نند ابو بکر لنگ دا خدائی دمرا خوخشوی دی چه ده طول کائنات ملیکو ته حکم کرے چه تاسم لنگو ناوائی نن یوازی زنا ده طول کائنات ملیکو ده ابو بکر غنده ده زره شرع لنگ والے اور آویلی گلم دیتا چه پدیر ٹکی لارشا او ابو بکر صدیق تا زما سلام ہو آیا اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا غرمے ٹیمو دا ابو بکر کور تورک صدیق اکبر ور توئی سنگا بے وقت را لی یا رسول اللہ وی اللہ سلام را لے گلے تاتا آمی در ترا رسول نو صدیق اکبر پا جڑا شو
حضور ورته فرمایل چې دا خود خوشاله خبره ده ته جاړې ولې و یا رسول الله جاړم زکه چې کجا ابو بکر او کجا د خدای سلام نو زما عزیزانو عرض مې داو چې په خپلو بدو خپې مانتیا او توبه ویستل هغه سړي نه ډېر لوی سړی جوړ دی. اوس تیر شوي بد ما درته وویل چې حقوق العباد الله وغواړي نو دا وجه به ورته جوړه کړي او حقوق الله چې دي په توبه معاف شي. توبه څه ته وایي؟ توبه دا د خولې ټکي ته نه وایي چې توبه مې ده توبه مې ده توبه. توبه په عربي کې خپیمانتیا ته وایي. التوبه الندامه توبه وایي دې ته چې سړی په خپلو بدو خپیمانه شي. نو الله دې توفیق راکړي چې موږ نه څومره بد او ګناهونه شوي دي چې موږ په هغې خپیمانه شو او خدای ته رجوع شو. نو زما عزیزانو په توبه باندې سړي نه ډېر لوی سړی جوړ شي. بل لیو لوی صفت د توبې بل در تارس کم رسول الله صلی الله علیه وسلم تا یو سړی راغی چې یا رسول الله یو ګناه مې کړې ده او ډېره لویه ګناه مې کړې ده توبه وباسم خو په دې مې پوهېږه چې معاف به م شم که نه. وې څه ګناه دې کړې؟ وې صاحب ډېره لویه ګناه ده. وې د دې ځمکې عمره ده؟ وې دې نه هم لویه ده. وې د اسمان عمره ده؟ وی جی دین ام لویا دا. وی دا خدای دا رحمت امرا دا. وی دا رحمت پا مخ که خود ماشی دا وزر نم ورا دا. وی وای چه گناه دی کرد؟ وی سیب گناه می دا کرد. یو لس می لونا دی یو لس می زامن دی. علاقه کې ګرځېدم زوی له مې لور غوښته جینۍ مې غوښته چا لور نه راکول. یو لزه بل لزه بل لزه بل لزه ولې څوک وایه د جهیز دا پیسې در سره نشته څوک وایي کور دے گان دے سوک سوئی سو کوئی خوارے سو کوئی غریبے زم اوچا ہو دا اگر زیدم و زما زامنو لچالور نراکول غصے و آغستم اور عالما لس زامن می او لس لونا می ور تخپلی نکاح کرے یو لور می چی پاتے شوا می زان تا نکاح کرا ازای چی کار اخلاش دا ظلم می کرے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سوچ واپس چه رور لده خور پا نکاک ویاو سه او لور ده زان تا پا نکاک ویاو سه دا ظلم می کڑه. دا سوچ خبره دا گناه بچنگا معاف کی. عزیزانو دا گناہوں ډېر خلقو نشي. تیر ورځو کې یو سړی
ما تراغے چھے یو تپوس کوم ستا مسئلے ٹولی چی دی کو تک ماری دا ما تو ہوئی او او لگ نرم آن دی مسئلے پختنی لراغلے ما چھے کنزل راتا ہو نکی او نراتا بد ہوئے نوائے وچی لور میں و گونگا پا جبا گونگای و زوانش و چاکولا نا خزا میں کور کے نوا و کور تا چرالم دا خپل لور سرارانا بدفیلی وشوا آغا حمل شو لو یا خیٹے شو روڑ تے تپو سکو چی داولی نزویل کوٹا کے ناس تم آغی ور تپ اشارہ ہوئے لی چی دا دا پلار ور تو خود چی دا پلار میں نویزه پویشم چه دا خو گنگای دا اس کنور چاته ہوئے او دروریم آثار بدل شو اراده دا اکڑا چه دا پلارم وجل پکار دی او دا خورم وجل پکار نوی ما دش پی دا غگونگی پا مرائم بالخ کی خو رگر می ورکو دا زوی پا مرائمیم کی خو رگر می ورکو دوارا می ختم اس پدی می پوی که چی دا دی بط کی گی تا چل عزیزانو اللہ دی امان را کی انسان دی راجس شے دیر آجیس شد دیر لوئی لوئی تقویدار و پریزگار لوش دا دعا کوئی چه خدا امتیان را بانده مکوا امتیان را گئے بیا نم ملابا ٹنگی گی او نبا میا ٹنگی گی او نبا پیر ٹنگی گی او نبا بزرگ امتیان دیر گران شے آسرف دی پیغمبرانو زوات اقدسو چی امتیان براغے و بوٹ بتے ہوت تو اس بزرگے و ولی یو زوان جینے در سر کوٹا کی گیرو ما ستا ایمان بتر سارا پوری پتاو لگی چی تب بچ پاتش گیره با دی یو خوازی او سنت با دی بل خوازی او مسواک با دی بل خوازی دا دعا کوا چه امتیان را بانده خدای مکن پیغمبرانو چه امتیان براغه یوسف علیہ السلام با دی امتیان راغه زلیخا دا او کوٹا دا بند دا وزیر اعظم خزا دا خیستا و زوانا او دیم زوان ظلمی ری بند کوٹا دا و زلیخا ورتوی چی وایا اس سنگا چل کے یوسف علیہ السلام رکی خیال کرے دے چی اے خدا آیا اس بچکی نخلا سیگم دی نو دپلار تصویری اولی دا دا یعقوب علیہ السلام وچی دا سی اکتا پلار ورطا مخامخ ولار دے و گتا اخلاکی نیولی دا ورطا علیہ و یوسفا
کدی اراده خراب شونو الله بده د پیغمبرای د لیست نه نامه وباسي. بس الله اکبر ک په دروازه ورمنډ کړه او چاره دروازه به ورتله دروازه به ورته لری کیدا. پیغمبران ا د خدای په حفاظت کی د خدای حفاظت قران کې وګورئ الله وی لولا ارا برهان ربه یوسف علیہ السلام پاغبن کمرہ کی دا بادشاہ دا خز سرا کدا اللہ برہان او دلیل نویلی دلے نو دے با پدغا کوٹا کی بچ کو لے چا دے بچا بچ کو لے نو عرض میں داؤ چیو پیغمبران دی چا دا اللہ پا تحفظ کی وی او داغی پا حفاظت کیوی نور مونگ مونگ خوغر کیو دا دعا کوا چا خدا امتیان را بانده مکو امتیان را غی کامیابی گرانا عزیزانو عرض داو چا پیغمبر پا سوچ کے دے چا بار الہ لس لونه لس زامنو ته په نکاح کړی دي او یو لورې ځان ته کړی ده. نو قرآن راغی عبادی الذین اسرفوا علی انفسهم لا تقنطوا من رحمت الله. اے پیغمبر د توای چې خلقو چې تاسو په ځان زیاتې کړې دي ظلم هم کړې نو لا تقنطوا من رحمت الله دا الله د رحمت نه منا امید کی ولی ان الله یغفر الذنوب جميعا الله بخي گناهونه ټول انه هو الغفور الرحيم ذکا غبخون کے اور رحم کو حضور علیہ السلام ورتو فرمائے المبارک شاہ خوین دے اورونا جدا کا اور لور زان نم جدا کا اللہ ستا گناہ معاف کرا زیادتی ہو کنے پزان دے کرے ہو قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسهم چه تاسو پزان زیاده کری نو دا اللہ دا رحمت نا منو می لگی. عزیزانو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ او تووی وی او دا سی سرے در توخے چه طول عمر خدای تاویلی چه تا خدای نئی طول عمر او پا پنزو ملٹو کی جنت تلارش یا رسول اللہ تا سڑے بچن گئی تون مرے خدای تا کنزل کری کانی تا خدای ویلی وغی تے ویلی جی تا خدای نے پیغمبر پسی توری گرزو لی او سر بیتے پری کولو او پنزو منٹو کی جنت تلاش پی او جنگ کی شروع دے جنگ صحابہ او کافر سرا مختی یو کافر را منڈکڑا او رسول اللہ علیہ اللہ سوار کرو و یا رسول اللہ دا سی چمیوی دا چٹنگی دے نشم توبہ و باسم ستا پلاس دا تیرو گناہونونا او لا الہ الا اللہ محمد الرسول کلمہ او اللہ پیغمبر ویم دا تورا چی مونگ پسی در آغستی وا ورمخ کشو پی شروع شا و چی ورمخ کشو گزارون اکول دے او لگے دو مرش پینزو منٹ صحابہ تیوی ادا سرے دے چٹول مرے خدا سر ڈزی کری او پینزو منٹو کی جنت تلا او پنیکی او تقوی کولو کے با عزیزانو غاورا کی گینا چی زگی نیخ سڑے حدیث کے رازی چی او سڑے گناہ کئی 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 دمرا گناہ او کی چی دداؤ دا جہنم پا منس کی او لیش فاصلہ پاتیش
یو داس نیکی تی اوشی چی بیا دا داو دا جنت پا منس کی اولیش فاصله پاتیش تولو مر نیکی کئی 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 چی دا داو دا جنت منس کی اولیش فاصله ای داس یو گرچ اوخری چی بیا دا داو دا جهنم پا منس کی اولیش فاصله ای نو دیو اجنا الایمانو بین الخوف والرجاء رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی ایمان دا امید او دا نا امید ہے پدا منس کے دے دا یری او دا امید پدا منس کے دے دا قہر نبی ہر وقت یری گی دا ایمان دے او دا رحمت نبی ہر وقت امید لرے دا ایمان نو عزیزانو دا جون اس پتہ نہ لگی اس پتہ نہ لگی ارادہ پا توبہ ہو کئی او تلوار ہو کئی پخپل و گناہون و خپیمان شئی او خدا ترجوع ہو کئی پا دے ملکی نن اسباب نشتا جیدان اگا وسائل نشتا چه دے ملک تا دے خیر اسباب جوش آنشت دے شر اسباب دیر دی او دے خیر نشت دے پاکستان حکومتو نا اگورا دے خیر اسباب ملک تا نجوڑی سوا دے فتنے او دے شر دے اسباب دا دے کرکٹ میچو نا اگوری دا قوم او ملک تا دے شر اسباب دی اتا تا لس لس گھنٹے دا خدای پا قهر دا قوم اختا او ورطا ناس دی وارا او زارا غگونو تیسے با وارا وارا ری دوگان نیو دی او دا غی اغا کمنٹری دا کس بلا دا اغا او ری دا خدای پا قهر اختا قوم بیگارا تا چاوی ویچه طول قوم تا اپیلو شو چه نفلو ناو کئی طول پاکستان تا اپیلو شو ما ویچه چخه کار دا پارا با اپیل شوی ویچه عمران خان دا کرکٹ نا استیفا ور کئی نو طول پاکستان تا اپیلو شو چه نفلو ناو کئی چه دے چرت استیفا ور اندازه ہو کئی او دا خبر اوم کر راتا یو خزی پر اون راتا کواد کی او ظلمه علکو اگر راتا ہوئی چی پلار میں اجتماع تلو تا نپری دی نمال چرتا دے پلار دے ویلی نی دا ناس دے بس ور پسی ور اغما مالک دا زوی دے ولی اجتماع نتا ما تیل چی اس دینا ملا جوڑ کم کالج کے سبق وہی ملا جوڑ کم سبق